السلام علیکم نن با په دې ویډیو کې مختصرن خبرې کوو په اسه باندې چې اسه چې کوم دی هغه ستویلې کیږي اسه د پاره موږ په اردو ژبه کې د مضمون لفظ چې کوم دی دا غي استعمال کوو اسه بنیادی طور د فرنچ چې کوم یو ژبه ده د هغه یو ټکی دی اسیرنا او د هغه معنی ده ټو اټمپټ نی کوشش کول یا ٹرائل ٹرائی مختلف الفاظ چکم دے استعمالی گی چی داغی معنی چکم داغ دے کوشش ڈیفینیشن دا اسے مختلف طریقہ مندی شوی دی خودل تمنگا یو ڈیفینیشن ناغستے دے او اگر دسی دے چی اسے از اے پیس آف رائٹنگ دیٹ از ریٹن ٹو کنوینس سم ون آف سم تھنگ اسے چکم دے دا د لیکلو هغه یو حصہ دا چې هغه د دې د پر لیکل کیږي چې یو کس چکم دے هغه د یو سیس په باره کې کنوینس کی مطلب دا دے یو رائټر دے هغه غواړي چې یو کس چکم دے هغه خپل چکم تصورات هغه لري هغه تصوراتو ته قائل کی د دې قائل کول لپاره چې هغه کم سیس لیکي هغه ته اسے ویل کی اس دلته کې بیا موږ لیکلي پرپزز مطلب دا دی چې د اسے پرپزز څه دي مقاصد داغې څه دي اغراض او مقاصد چې ته لیکيږي دا د اسے څه دي اونلی چې کوم دی هغه دی انفارمیشن مطلب دا دی چې کله یو عطر اسے لیکي نو د هغه په زړه کې د هغه په ذهن کې د ټولنه اونلی خبر دی چې زه خلکو ته معلومات چې کوم دی هغه فراهم کوم دویم خبر چې کوم دی هغه د پرسویټ مطلب خلق خپل خبری ته مایل کول کم تصورات یا خیالات چې کم رائټر یا اتر ذهن کې لري نور چې کم ریډر دي کم خلق دي هغه هم خپل خیالات ته مایل کوي او درېم خبر چې کم دغه د انټرټینمنټ اسه چې کم دغه د انټرټینمنټ د پاره هم لیکل کیږي چې خلق دي خوند واخلي د ټولنه اخینۍ خبره کم چې ته دی ویډیو د پاره د هغه د چې فادر آف اسے څوک ګڼلی کیږي نو فادر آف اسے چې کوم دی هغه مایشل ڈی مونټیگن چې کوم دی هغه ګڼلی کیږي